سلامونه ملګرو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې تاسو خپل ایجوکیشنل کریډنشل اسسمنټ څنګه کولی شئ. ECA چې ورته دی وایي. ټول نه مخکې به تاسو دا ویب سایټ کولاو کوئ west.org چې کله تاسو دا کولاو کړئ دا اولنۍ پاڼه ده. دا به راشي دی تاسو ته وایي چې get started او sign in. نو چونکې ستاسو به اول اکاونټ نه نو get started چې کله تاسو دا سٹارټ کړئ نو تاسو ته بیا دی وایي چې ریوالویشن د څه لپاره کوئ US یا کینیډا. نو کینیډا بدل ته کلیک کړئ چې کله کینیډا کلیک کړئ نو بیا به تاسو ته درې آپشن راشي چې یاره دا تاسو سټینډرډ اپلیکیشن دی که ECA اګری فود پایلټ دی او که نه ECA اپلیکیشن فار IRCC دی. نو دا IRCC یا امیګریشن ریفیوجیز اینڈ سټیزنشپ کینیډا د دې دپاره موږ ایوالویشن کوو. نو په دې باندې به تاسو سټارټ اپلیکیشن نو بیا بدل تاسو ته وایي چې یاره کریټ ان اکاونټ یا لاګ ان. نو تاسو بدل ته کریټ اکاونټ کوئ دلته نوم به ولیکئ آخري نوم او ډیټ اف برت او دلته چې کوم امپورټنټ خبره ده هغه دا ده چې ویس ریفرنس نمبر نو فلحال لا نشته ځکه چې دا تاسو کمپلیټ کړئ پیمنټ وکړئ نو بیا به دا تاسو له ریفرنس نمبر درکړي نو دا به نو وي دغه شان ایمیل پاسورډ دا ټول دغه به وکړئ او بیا به دلته کریټ ان اکاونټ چې کله تاسو کریټ اکاونټ وکړئ نو بیا به تاسو نیکسټ پیج ته بوځي. ما الریډي دلته کریټ کو ځکه چې د هغې نه بغیر نه کېده نو دلته ما د په دې خپل نوم باندې دا کریټ کو دغه شان نوم به راشي بیا ستاسو کنټینیو اپلیکیشن زه ځم اوسه نو دې ما ته بیا وایي چې لاګین شه. ښه زه به لاګین شم. دا زه لاګین شوم. اوس چې دی بیا ما ته دا کنټینیو اپلیکیشن نو زه اپلیکیشن چې دی هغه ما کنټینیو کو دغه شان به تاسو ته بیا دا پیج راشي د هغې نه پس چې دا نوم دی او ډیټ اف برت پکې ولیکئ خپل دلته جنډر به ولیکئ مین دلته کنټري پاکستان او خپل صحیح اډرس به ولیکئ دلته ما ولیکو هسې فرضي تاسو به خپل کمپلیټ اډرس ولیکئ سیټي ټول دا پوسټل کوډ کو د چا یې نه ولیکئ که نه یې نشته ضرورت. ښه ټلیفون به پکې US کینیډا نه دی ادر دی نو تاسو به بیا ما یو فرضي نمبر ولیکو تاسو به خپل صحیح نمبر په دې کې ولیکئ بیا به دا تاسو کنفرمیشن کوي چې یاره دا ستا ایمیل اډرس دی پاسورډ هر څه فیورټ بک به پکې ولیکئ یو شی یا نور کوېسچن یې که کوم دی هغه پکې تاسو کولی شئ دا ټولې. نو د دې نه مخکې به بیا تاسو نیکسټ لاړ شئ. کله چې تاسو نیکسټ لاړ شئ نو دلته پکې مهمه خبره دا ده چې اونلی هایست کمپلیټډ کریډنشل دغه چې کوم دی IRCC چې کوم دی هغه صرف تاسو هایست کریډنشل غواړئ نو صرف هغه به تاسو ایوالویټ کوئ نور ته ضرورت نشته د دغه دپاره د دې امیګریشن دپاره. فرض که دی وایي که زه PhD ډیګري ده نو بیچلر او ماسټر ته ضرورت نشته که ماسټر ده نو بیا د بیچلر ته ضرورت نشته. دلته به تاسو ته دا دغه بیا راشي چې ایډ کریډنشل دلته انادر ځکه دی چې الریډي ما دا ایډ کړی دا ډیګري مې پکې ایډ کړی دی نو تاسو چې کله ایډ کریډنشل تاسو به پکې دا نه ایډ نه کړئ چې تاسو ایډ کریډنشل کوئ دې پاڼې ته نو دې له به تاسو راشي چې ګوره کنټري اف ایجوکیشن دا به سلیکټ کوئ ټایپ اف ایجوکیشن کم د کړی د انسټیټیوشن نوم به پکې ولیکئ دا به راشي ډیپلوما سرټیفیکیټ دا کوم سرې نښې چې دا به خامخا ډکوئ ستاسو نوم هغه کم چې لکه ستاسو اوریجنل نوم او د ډیګرۍ نوم برابر یې که نه بیا به مسله ښه دا نوم به پکې ولیکئ بیا په کم کال کې او د کم کال نه د کم وخته پورې دا ډیګري تاسو اخیستې ده. نو دا چې کله تاسو دلته ټول وکړئ او سیو یې کوئ نو تاسو به دې ته راشي لکه دلته چې دا راغلی ده ټیک شه. نو که دویم نو دویم پسې تاسو کولی شئ که یو نو بیا به تاسو نیکسټ لاړ شئ. کله چې تاسو نیکسټ لاړ شئ نو دلته ریسیپینټ یو ته دا وایي تاسو اډرس بیا وګورئ. دویم ریسیپینټ چې دی نو هغه IRCC ده یا کینیډا ته به دیو دا د دې یوه کاپي لیږي د فیډرل ګورنمنټ ته IRCC ته. که د دې نه علاوه تاسو پروینشل نامیني ته یا پروینشل پروګرام ته کوم چې صوبایي پروګرامونه دي که هغو ته اپلای کړي نو هغه به دلته تاسو ایډ ریسیپینټ کې هغه ولیکئ. خو دوی دا هم وایي چې یو کین آلسو ایډ ریسیپینټ لیټر وروسته پې کوم لیکئ ایډ کولی شئ خو نه که په هغه وخت ولیکئ نه ښه دلته به ایډ ریسیپینټ کوئ د هغو هغه اډرس به پکې ولیکئ او بیا به تاسو لاړ شئ نیکسټ. چې نیکسټ لاړ شئ نو دوی اوس تاسو دلته پروسیسینګ ټایم وایي چې څونه به لګي نو دوی وایي چې 15 ورځې چې دي بزنس ډیز په دې لګېدی شي چې د هغې نه وروسته چې موږ ته میلاو شي رسید ریویو او اپروو شي چې دې کې هر څه ټیک دي. که فرض کې څه مسله پکې او ویریفیکیشن نور غواړي نو بیا به نور ټایم دا اخیستی شي. ښه په پیکج کې بیا چې تاسو ته دي نو یو کاپي او PDF تاسو ته درلیږو یو به ECA چې دی امیګریشن والا ته به لیږو او تاسو ته پیپر کاپي چې کوم لیږو نو په هغې به پیسې لګي څونه لګي $260. ښه بیا به دا نیکسټ کومنګه چې نیکسټ مونږ لاړ شو نو تاسو ته وایي چې په عام میل باندې که میلاویږي نو $10 دي که ټریکینګ تاسو کوئ نو $85 کوریر باندې
ریسیپینټ دویم چې کوم دی نو دلته IRCC دی څنګه چې ما وو امیګریشن ریفیوجی کینیډا که تاسو پکې بل لیکلی نو هغه ته به هم ځي او نیکسټ چې دی بیا به مونږ مخکې لاړ شو چې مخکې کله لاړ شو نو بیا وایي چې ریکوایر ډاکومنټ چیک لیست ډاکومنټ لیست څخه دا دوی بیا چک کوي چې دا چک کوي دا ټیک دی یور ریکوایر ډاکومنټ ښه بیا دلته چې دا مونږ څنګه لیکو دلته اوس مهمه خبره دا ده چې ویس ریفرنس نمبر نو دا ریفرنس نمبر چې کله دا دغه مونږ پیمنټ وکړو کمپلیټ شي مونږ له به دیو نمبر راکړي هغه نمبر نو دا به ستاسو کالج یا یونیورسټي په سیل انویلپ کې او ستاسو دغه چې د یو مارک شیټ او یو ډیګري دا دواړه څیزونه به هغه لیږي خو هغه انویلپ چې دی هغه به مهري د کالج د یونیورسټي به لیږلی شي تاسو نشئ لیږلی په هغې به ریفرنس نمبر خامخای دا خبره اوس دلته کوي چې ټول نه مخکې ریفرنس نمبر چې دی هغه به پکې لیکل ضروري دي که ورک شو نو موږ ذمهوار نه یو بیا چې د ډو ناټ سینډ اوریجنل ډاکومنټس به نه لیږئ صرف فوټو سټیټ ځکه چې دا ډاکومنټس تاسو ته واپس نه میلاویږي دا خبره دلته لیکلې هم ده ها ask about sending digital documents وکړه دا هم مهمه خبره ده دوی وایي چې یاره که ستاسو کالج موږ ته الکترونیکل را لیږلی شي نو وخت به بچت شي که د اول نه ورسره اډرس یا زموږ ورسره رابطه نو ټیک ده که نه نو موږ ته دې په دې کانټیکټ باندې دغه کولی شي د دې سره به تاسو یو فارم هم ډکوئ او هغه فارم چې دی اوس تاسو ته ښیمه چې هغه به د دې سره څنګه ډکیږي اوس نیکسټ به بیا لاړ شو موږ چې کله نیکسټ لاړ شو نو بیا لکه دا وایي تاسو بیا چک کوئ نوم چک کوئ ایوالویشن پرپز دغه چک کوئ یور ایجوکیشن دا چک کوئ ایوالویشن ښه دا ټول دغه بیا دوباره چک کوئ او دا تاسو هغه اترایز کوئ چې موږ ته دا هر څه منظور دي ټرمز اینډ کنډیشن نو بیا به نیکسټ لاړ شئ چې کله تاسو نیکسټ لاړ شئ نو بیا دلته بیا دا وایي چې زه هر څه کنفرم کوم چې ټیک دی کنفرم شو بیا وایي چې پیمنټ له اوس راځو نو دوی وایي چې دونه دغه چې دی $10 $210 د هغې فیس او $10 چې دی مونږ سټنډرډ ډیلیوري فیس دی $210 شو نو په څه باندې تاسو پیمنټ کوئ کریډټ کارډ دی چک دی یا ویسټرن یونین باندې هم کولی شئ نو دلته ما کریډټ کارډ دغه کو دا چې کله مونږ سبمیټ کو او سبمیټ کو نو دلته بیا تاسو کتای شئ چې پیمنټ انفارمیشن دا پیسې به تاسو ورکوئ ویزا دا به سلیکټ کړئ یا که بل طریقې نو هغه به تاسو سلیکټ کړئ او سبمیټ پیمنټ دلته چې دا چې کله تاسو سبمیټ پیمنټ وکړئ نو تاسو ته هغه ریفرنس نمبر درکړي ښه دلته په دې دغه باندې دا ډاکومنټ دی دا به په دې ویب سایټ باندې دی دا سره لیګل ضروري دی دا به تاسو دا لینک کې هم ولیکمه نو اکیډمیک ریکارډ ریکویسټ فارم ټیک شه دا چې دی دا به تاسو خپل کالج ته ورکوئ چې هغه دوی دا وایي چې this form is provided to facilitate the release of academic record by your academic institution چې تاسو دغه موږ ته ریکارډ ریلیز کی نو دلته چې دی اوس هغه ریفرنس نمبر به تاسو چې کوم درکړي تاسو چې کله دا دغه سبمیټ کوئ پیسې نو دا به ولیکئ دلته به دا ټول نومونه او دا ټول به فل کوئ خو دلته به دې خبره ته خیال کوئ چې دلته پکې میاشت هم غواړي دا تاسو کوم وخت کې دا ډیګري اخیستې ده منث او ییر بیا منث او ییر دا پکې ضروري دي دلته ډیګري نوم بیا میجر چې پکې څه دی لکه اوس MBBS ته زمانه دلته پکې زه میجر کې میډیسن لیکلی شم دغه شان په هغه وخت کې چې ستا سټوډنټ آی ډي یا رول نمبر نو دا به کوم ضروري دی دا ټولې خانې چې دي دا ډکول ضروري دي دلته به دسخط وکړئ تاریخ به شي او دا نور چې دی نو دا د هغو دپاره افیشل دی ښه دا به تاسو کالج ته ویسئ چې زما انفارمیشن ریلیز کا ګوره کمپلیټ د ټاپ اف دس فارم سبمټ دس فارم ټو د رجسټرار کنټرولر اف ایگزامینیشن اور اترایز افیشل کم ځکه چې تاسو لکه دا کریډنشل راخلی خپل نو هغو ته به دا فارم تاسو سبمیټ کوئ وربای کوله او که تاسو نور کاپیانې پکار نو ځان سره به وساتئ نو دغه شان به هغو راولېږي دا ټوله طریقه ده او په دې طریقه به ستاسو کریډنشل چې دی اسسمنټ وشي او دا تقریبا د 15 کالو د پورې یې پکارېدی شي ستاسو 15 کاله پس که دا 15 کاله پوره شي نو د هغې نه پس به بیا دوباره د دې اسسمنټ کول غواړی 15 کالو